بسم الله الرحمن الرحيم شوروكم پنم دا الله چی بخون کے مهربان دے. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. ستان دا انفال پا حق لتا پوس کوي ورته وایا دا انفال خو دا الله او داغه دا رسول دی نو تاسو دا الله نه ویریږئ او په خپل منځ کې تعلقات صحیح کړئ او دا الله او داغه دا رسول حکم اومنئ کو تاسو مؤمنان یې. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ رِخْتِنِ إِيمَانُ وَلَا خَلَقْهُ هَغَدِي چې زلونه د الله د ذکر په اورېدو سره رپیږي او کله چې د الله آیاتونه د هغو په مخ کې لوستې کیږي نو د هغوی ایمان زیاتیږي او هغوی په خپل رب باندې بروسه لري او منځ قائموي او سوچی ورله مونږ ورکړي دي دا غینا زمونږ په لاره کې خرچ کوي. اولئک هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم هم دغس خلق صحيح مؤمنان دي دا دوی دپارا دا خپل رب سرا لوی مرتبی دي دا گناهونو بخنه دا او بهترین رزق دي. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون د دې مال غنیمت په معامله کې هم هغه څه خبره ده لکه څنګه چې په هغه وخت کې وا کله چې ستا رب ته د حق سره د خپل کور نه راایستلې وې او په مؤمنانو کې د یوې ډلې دا راوتل هډو خوښ نه وو هغوی د دې حق په معامله کې ستا سره جګړه کوله او حال دا وو چې هغه ښه صفاح ښکاره شوی وو دا غوی دا حال وو لکه چې څوک مرګ لبوزی او هغوی ورته ګوري. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون هغه موقع را یاد کړی کله چې الله ستاسو سره وعده کوله چې په دوانو ډلو کې به یو تاسو ته میلاویږي تاسو غوښتله چې کمزوري ډله درته میلاو شي خو الله دا غوښتله چې په خپلو فرمانونو سره حق د حق په حیثیت سره ښکاره کړي او د کافرانو جرړې پرې کړي د پاره د دې چې حق د حق په حیثیت پاتې شي او باطل د باطل په حیثیت پاتې شي اگر که مجرمانی نخو خوی اذ تستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکة مردفین
او هغه موقع را یاد کړی کله چې تاسو خپل رب ته فریاد کوو نو په جواب کې هغه فرمایل چې زه ستاسو د مدد لپاره یو زر فرښتې پر لپسې درلېږم وما جعله الله الا بشرا ولتطمئن به قلوبكم وما النصر الا من عند الله الله عزيز حكيم دا خبرا الله تاسو ته صرف د دې د پاره او خدالا چې تاسو خوشاله شي او تاسو زړونه په دې مطمئن شي کنه نو مدد چې کله کیږي هغه هم د الله د طرف نه کیږي یقینا الله زبردست او حکیم دی إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام او هغه وقت را یاد کړئ کله چې الله د خپل طرف نه پتا سو باندې د پرکالای په شکل کې د اطمینان او د امن حالت را وستو او د اسمان نه پتا سو باندې او بورا ورولې ته دې د پاره چې تاسو پاک کړي او تاسو نه د شیطان پلیتی لری کړي او ستاسو حوصله اوچت کړي او د دې په ذریعه ستاسو خپېک لکې کړي اذ یوحی ربک الی الملائکه انی معکم فثبتوا الذین آمنوا سألقی فی قلوب الذین کفروا الرعب فاضربوا فوق الاعناق واضربوا منهم كل بنان او هغه وقت را یاد کړی کله چې ستاسو رب فرښتو ته اشاره کوله چې زه ستاسو سره یم تاسو مؤمنان مضبوط کړئ زه اوس د دې کافرانو په زړونو کې یره اچوم پس تاسو دوی په سټونو باندې او په جوړ جوړ باندې وهای ذالک بانهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فان الله شديد العقاب دا زکا چې دی خلکو د الله او داغه د رسول مقابله وکړه او څوک چې د الله او داغه د رسول مقابله کوي نو الله داغه د پاره په سزا کې ډیر سخت دی ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار دا ستاسو سزا دا اوس د دې مزه اوسکی او تاسو ته دې معلوم وي چې د حق نه د انکار کوونکو دپاره د دوزخ عذاب دی يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار اي ایمان والو کل چې تاسو د یو لخکر په شکل کې د کافرانو سره مخامخ شئ نو داغوی په مقابله کې مشا کوئ ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير چاچی په داسې موقع کې شاکړه بغیر د دینه چې د سې جنگي هنر د پاره یا د بل فوج سره د ملاوي دو د پاره شاکړه نو هغه به د الله په غضب کې راشي او زی به دوزخ وي او هغه ډیر خراب زی دی د ورتلو فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. بس حقیقت داده چې تاسو هغه ندی وجلی بلکې الله هغه وجلی دی او اے نبی صلی الله علیه وسلم تا شک نه د گزاره کړي بلکې الله گزاره کړي دا او د مؤمنانو لاسونه چې په دې کار کې استعمال کړي شو نو دا د دې لپاره وو چې الله مؤمنان د یو کلی ازمیخ نه په کامیابی سره وباسي یقینا چې الله اوریدونکو او پوه دی. ذلكم وان الله موهن كيد الكافرين. دا معامله خو ستاسو سره ده او د کافرانو سره معامله دا ده چې دا غوی تدبیرونو لره کمزورې کوونکی الله دی. ان تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وان تنتهوا فهو خير لكم وَإِن تَعُودُوا نَعُدْ وَلَن تُغْنِيَ عَنكُم فِئَتُكُمْ شَيْئًا وَلَوْ كَثُرَتْ وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ. دې کافرانو ته وایا کو تاسو فیصله غختله نو فیصله قدرله مخله راغله اوس منشئ نو هم ستاسو دپاره بهتر ده او کنه چری بیا مو هاغشان بیا وقفتیا کولا نو مونږ به هم بیا هاغ سزا در کوو او ستاسو ډلا کو هر څومره ډیر وی کو ستاسو به هیڅ پکار را نشي او الله د مؤمنانو سره دی. یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. اے ایمان والو دا الله او دا غد رسول حکم اومنای او دا حکم اوریدون رستو دا غین مخ ماړوی او دا خلق پشان مکه گئے چې وی ویل چې مونږ واورې دل هلکه هغه نه اوری. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. يقينًا د الله پنيز د ټولنا بد زناور هغه کانو ګونګيان خلق دي چې هغه د عقل نه کار نه اخلي. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. كچري الله ته معلوم وي چې په دوی کې څه لږه شان خوبشته نو دوی لبی دا اورېدو توفیق فر کړی وي لیکن د خوبای نه بغیر که هغه دوی ته اورولې وي نو دوی بتري په بے توجهی سره مخ اړولې وي. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. اے ایمان والو دا الله او دا رسول حکم منئ هر کله چې رسول تاسو هغه سیسته راوبلی چې هغه تاسو له ژوند درکوونکی وي او پوه شئ چې الله د انسان او داغو د زړه ترمینځه حائل دی او خاص هم داغو طرف ته به تاسو جمع کیږئ. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. او ځان ساتای د هغه فتنې نه چې د هغې سزا به یوازې په هغې خلکو پورې خاص نه وي چا چې په تاسو کې ګناه کړی وي
او په شی چې الله سخت سزا ورکوونکی دی. واذکروا اذ انتم قليل مستضعفون في الارض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. یاد کرے هغه وخت کله چې تاسو لګوي پزمکه کې تاسو کمزوري ګڼلې شوي تاسو یې دی چې خلق مو چرته ختم نکړي بیا الله تاسو له د پناه ځای درکړو او په خپل امداد سره ستاسو لاسونه مضبوط کړل او تاسو له ښه رزق درکړو خای چې تاسو شکر گزاره جوړ شئ. یا ایها الذین آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا اماناتكم اے ایمان والو سره د پوهې د الله او داغه د رسول سره خیانت مکوي پخپلو امانتونو کې دوکې مکوي. واعلموا انما اموالكم واولادكم فتنه وان الله عنده اجر عظيم. او په شی چې تاسو مالونه او تاسو اولاد په حقیقت کې د ازمیر سامان دی او د الله سره د بدلې ورکولو لپاره ډیر څه دی. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. اے ایمان والو کچری تاسو د الله نه ير اختیار کړه نو الله با تاسو له د کره کوټه معلومولو طاقت درکړي او تاسو ګناهونه با تاسو نه لری کړي او ستاسو غلطیانی به معاف کړي الله د لوی فضل خاوند دی. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. هاغه وقت هم د یادولو قابل دی سو وخت چې د حق نه انکار کوونکو خلکو ستا خلاف سوچونه کول چې تا قید کړي یا قتل کړي یا تا د وطن نه وباسي هغوی خپل تدبیرونه کول او الله خپل تدبیرونه کول او الله د ټولو نه ښه تدبیر کوونکی دی. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. او کل چی با هغوی تا زمونگا آیاتون الوستلی که دل نوویل بیچی آو مونگا واوری دل کو مونگا غوارو نو داس خبری مونگا هم جوڑا ولی شو دا خو هم هغه پخوانی قصې دي چې د مخکې نه خلق وایي. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. او هغه خبره هم یاد ده کوم چې هغه ویلی وا چې اے الله کدا واقع حق وی او استاد طرف نه وی نو پمون باندې د اسمان نه کاڼی را وروا یا یو بل دردناک عذاب را باندې را والا. وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون خو هغه وخت الله په دوی باندې عذاب نازلون کې نه وو سو وخت چې تو په دوی کې موجود وې او نه د الله دا قاعده ده چې خلق دی استغفار کوي او هغه دی ورله عذاب ورکړي وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياءه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون لیکن اس پر ولی اللہ عذاب نراولی چاہ ہوئی دا مسجد حرام لار بندوی حالانکہ ہوئی دا دے جماعت جائز سرپرستان ندی دا دے جائز سرپرستان خو صرف تقوی والا کی دیشی و اکثر خلق پدے نپوہی گی وما كان صلاتهم عند البيت الا مكاء وتصدیہ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ د بیت الله په خوا کې د دې خلکو سو منځوي بس شپېلې وهي او لاسونه پلقوي نو اوس د دې عذاب مزه وسکي د هغه انکار په سبب چې تاسو یې کوئ ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون كم خلقتي د حق منلونا انکار کړي دي هغوی خپل مالونه د الله د لارې نه د منع کولو دپاره خرچ کوي او ورپسې نور به هم خرچ کوي خو آخر دا کوششونه به د دوی دپاره د افسوس سبب جوړ شي بیا به په دوی غلبه حاصله کړي شي بیا به دا کافران دوزخ ته راغون کړي شي دپاره د دې چې الله ګندګي د پاکۍ نه راجدا کړي او هر قسم ګندګي یو ځای راجمع کړي بیا د گندګۍ دغه ډېرې دوزخ ته ور وغورځوي هم دا خلک اصلي تاوانیان دي قل للذین کفروا ان ینتهوا یغفر لهم ما قد سلف و ان یعودوا فقد مضت سنة الاولین اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے کافرانو ته وایا چې که اوس هم دوی منشی نو سچی مخ کې شوی دی هغه به ورته معاف کړی شي لیکن کو بیا دوی دوباره دغه طریقه شروع کړه نو د پخوانو قومونو سره چې څه شوی دی هغه ټولو ته معلوم دی وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير اے ایمان والو د دې کافرانو سره جنگې گئی تر هغې پورې چې فتنه پاتې نشي او دین ټول د الله دپاره خاص شي بیا که چری هغوی د فتنې نه منشو نو دا هغوی عملونه الله خوینی
او کچری هغوی منه نشو نو پوه شئ چې الله ستاسو سرپرست دی او هغه بهترین ملګری او مددگار دی. واعلموا انما غنمتم من شيء فان لله خمسه وللرسول فان لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل ان كنتم امنتم بالله وما الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. او تاسو ته دی معلومه وی چې د غنیمت کم مال تاسو اغسته دی داغه پنځمه حصہ د الله او داغه د رسول او د رشتہ دارانو او د یتیمانو او د مسکینانو او د مسافرانو د پاره ده. کو تاسو ایمان راوړی وی پا اللہ باندی او پا حاغ سیز باندی چی دا فیصلے پا ورز یعنی دا دوانو فوجون دا مقابلے پا ورز مونگا پا خپل بندہ نازل کرے وو نو دا حصہ پا خوشحالی سر ور کرے اللہ پا ہر سیز باندی قادر دے. اذ انتم بالعدوت الدنیا وهم بالعدوت القصوى والرکب اسفل منکم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ. یاد کړئ هغه وخت کله چې تاسو د غر د لمنې په دې طرف وای او هغوی په بل طرف پړاو اچولی وو او قافله ستاسو نه لاندې د سمندر غاړې ته وه. که چېرې د اول نه ستاسو او د هغو تر منځه د مقابلې کولو فیصله شوې وی نو تاسو به ضرور په دې موقع ډډه کوله. لیکن چې څه وشو هغه په دې وجه وشو چې الله د کومې خبرې فیصله کړي وه چې هغه ډاګې تکړي یعنی چې څوک هلاکیږي نو چې هغه د روښانه دلیل سره هلاک شي او چې څوک ژوندي پاتې کیږي نو چې هغه د روښانه دلیل سره ژوندي پاتې شي. یقینا چې الله اورېدونکې او پوه دی. اذ یریکهم الله فی منامک قلیلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. یاد کر هغه وقت اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کله چې الله تا تستا په خوب کې داغوی تعداد کم خودلو کچری هغو تا تا داغوی تعداد زیاد خودلی وی نو ضرور با تاسو همت بایللی وی او د جنگ په معامله کې بمو جګړی شروع کړی وی لیکن الله تاسو د دین بچ کړی بشک چې هغه د سینو په حال باندې خبردار دی. و اذ یریکموهم اذ التقیتم فی اعینکم قلیلا و یقللکم فی أعينهم ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. او یاد کړئ کله چې د مقابلې په وخت کې الله ستاسو په سترګو کې دشمنان لکار کړل او داغوی په سترګو کې تاسو کم ښکار کړئ د پاره د دې چې کم خبره کې دونکی وا چې الله هغه ډاګي تکړي او اخر با ټول معاملې خاص الله ته واپس کیږي.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. اے ایمان والو، ہر کل چی دیوی ڈلی سرا ستاسو مقابلوی نو مضبوط اوسے، او اللہ دیر دیر یادوائے، امید دے چی کامیابی با ستاسو نصیب کیگی. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. او دا اللہ او دا غد رسول حکم منائے، او پخپلو کی جگڑی مکوائے، کنینو پتاسو کی با کمزوری پیدا شی او ستاسو زور بختم شی. د صبر نکار اخلی، یقینا چې الله د صبر کوونکو سره دی. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. او د هغه خلکو په شان طریقه ما اختیاروي چې هغوی د خپلو کورونو نه په غرور سره ووتل، او خلکو ته خپل شان ښودلو، او چې کار یې دا دی چې خلک د الله د لارې نه منع کوي. څه چې هغوی کوي هغه د الله د قبضې نه بهر نه دي. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. لك خیالو کړی د هغه وخت کله چې شیطان د خلکو ته خپل عملونه ښایسته ښکاره کړي وو، او ورته ویلی وو چې نن هیڅوک په تاسو باندې غالب نشي راتلی، او دا چې زه ستاسو سره یم. خو چې کله دواړه ډلې یو بل ته مخامخ شوې، نو هغه په شا واپس وګرځېدو او وی ویل چې زه ستاسو ملګری نه یم، زه هغه څه وینم چې تاسو نه وینئ. زه د الله نه یېرېږم، او الله ډېر سخت سزا ورکوونکی دی. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. كلتي منافقان أو هاغ طول خلقو چه پزلونو کی مرض دے، دا ویل چې دا خلک خو خپل دین لیونی کړی دی، حالانکه چې څوک په الله بروسه وکړي نو بې شکا چې الله ډیر زبردست او حکیم دی. ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. کاش چې تا هغه حالات لیدلی شوي کله چې فرښتو د وجلو شو کافرانو روحونه قبض کول، هغوی د هغوی مخونه او شاګانې وهلې، او ورته یې ویل زی اوس د سوځېدو سزا وسکئ. دا هغه بدله ده چې ستاسو خپلو لاسونو مخکې لیږلی وه، ګنې نو الله خو په خپلو بندګانو باندې ظلم کوونکی نه دی. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم
كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. دا معاملة دا دوی سره هغه شان اوشوا لکه څنګه چې د آل فرعون او د هغوی نه د مخکینو خلکو سره دغسې کیږي را روانه ده چې هغوی د الله د آیاتونو منلو نه انکار وکړو نو الله د هغوی په ګناهونو باندې هغوی راونیول. الله طاقت لري او سخت سزا ورکوونکی دی. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. داد الله ددي طريق مطابق وشوا چې هغه کوم نعمت یو قوم ته ورکړی وي هغه تر هغه وخت پورې نه بدلوي تر څو پورې چې هغه قوم په خپل عملونه نه بدلوي. الله هر څو اوریدونکی او په هر څو پوه دی. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. دا آل فرعون او دا غوینا دا مخکینو قومون سرچی سو اوشو حغا دا دی قاعده مطابق وو هغوی د خپل رب آیاتونه دروغ وګڼل. پس دا غینا مونږ دا غوی د ګناهونو په بدل کې هغوی هلاک کړل او آل فرعون مو غرق کړل. دا ټول ظالمان خلق وو. ان شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. بشکا دا الله پنز دزمکی پسر پگرزیدون کو مخلوق کی دا طولنا بدتر خلق حقا دی چی دا حق منلو نی انکار اکلو او بیا په هیڅ طریقه دا غی قبلولو ته تیار نه دی. خصوصا په هغوی کې هغه خلک چې دا غوی سره تا معایده وکړه او بیا هغوی په هر موقع خپل وعده ماتوي او یو ذره د الله نه یره نه کوي. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. نو که چری دا خلق تاتا پا جنگ کی میلاو شی نو دوی لداسی سزا ورکڑا چی دا دوی نرستو کم نور خلق داسی کون کی وی چاہوی حوصلے بیلی. وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانَةً فَانْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَاءٍ إن الله لا يحب الخائنين. او کچری دا یو قوم ندی دا خیانت یروی نو داغوی معایده پخکارا داغوی مخی تا اغرزوا بیشکا چی اللہ خیانتگر خلق نفخوی. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. دهق نه انکار کون کی دی پدے دو ککی نپری وزی چی دوی اگٹلا یقیناً چی هغوی مونگلا شکست نشرا کولے. وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِنْ دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَهُمُ اللَّهُ يَعْلَمُهُمْ
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. او ستاسو چی سمر وسکیگی نو د دې په مقابله کې د زیاتو نه زیات طاقت او تیار تړلی اسونه تیار ساتئ چې د دې په ذریعه تاسو د الله دشمنان او هغه نور دشمنان ویروئ چې تاسو یې نه پیژنئ خو الله یې پیژني. تاسو چې د الله په لار کې سو ولګوئ د هغې پوره پوره بدله به تاسو ته واپس درکړی شي او ستاسو سره به زیاتې هرګز نه کیږي. جنحوا للسلم فجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. او اي نبي صلى الله عليه وسلم كو دشمن صلح تا مائلوي نتهم صلح تا تيار شا او پا الله باندي بروسا كوا بشكا هغا هر سو اوريدون كي او پا هر سو پوها دي. وَإِنْ يُرِيدُوا أَنْ يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. او کداغوی نیت تالا دا دوکی در کولووی نوستاد پارا اللہ کافی دے دا خوهم حق دے چی دا خپل امداد پا ذریعہ او دا مومنانو پا ذریعہ ستا تائید اکڑو او د مؤمنانو زړونه د یو بل سره یو ځای کړل تا کو د ځمکې په مخ ټول دولت هم خرج کړي وي خو د دې خلکو زړونه دي یو ځای کول نه شو. دا خو الله دې چې د دې خلکو زړونه را یو ځای کړل بشکا هغه ډیر زبردست او حکمت والا دی. یا ایها النبی حسبک الله ومن اتبعك من المؤمنین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستا دا پارا او کم مومنان چی ستا پیروی کوی دا غوی دا پارا خو بس اللہ کافی دے. یا ایها النبی حرض المؤمنین علی القتال ان یکم منکم 20 صابرون یغلبوا 200 وان یکم منکم 100 یغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنان پر جنگ باندی ور تیز کڑا کو پتا سو کی شل کسان صابران وی نو ہغوی با پ 200 کسان باندی غالب راضی او کسل کسان داسی وی نو د کافرانو پ 0 کسان با غالب راضی زکا چی هغوی داس خلق دی چی پوها نلری. الان خفف الله عنكم وعلم ان فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. اس اللہ ستاسو پیٹے سپکڑو او هغه ته معلومه شوا چې پتاسو کی لا کمزوریشته نو کو پتاسو کی سل کسان صابران وی نو هغوی با په 200 باندې او کو زر کسان داسی وی نو په 200 باندې با د الله په حکم سره غالب راځي
او الله داغ خلق سره دي چې صبر کون کی دي. ما كان لنبي ان يكون له اسرى حتى يثخن في الارض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. یو نبیلا دا مناسب ندی چې دا غسر دی قیدیان وی تر سوچی هاو پزمک کی دشمنان خر ریز مریز نکڑی تاسو د دنیا فائدے غواړی حالاکه دا الله په نظر کی آخرت دی او الله غالب او حکیم دی. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما اخذتم عذاب عظيم. قد الله لك مخک نوی لیکل شوی نو د سچ تاسو اغستلی دی د دې په بدله کې با تاسو ته لویه سزا درکړی شوی وا. فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. نسو مال چی تاسو حاصل کرده دی هغا خوره هغا حلال او پاک دی او دا اللہ نه یره کوئی یقیناً چی اللہ معاف کونکے او رحم کونکے دی. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستاسو پا قبضہ کی چی کم قیدیان دی ہغوی تا او آیا کہ اللہ تا معلوم شوا چی ستاسو پا ضرون کی سو خیر شتے نو هغه بدرلا داغین زیاد بہتر درکڑی کم چی ستاسو نا اغستے شوی دی او ستاسو خطاگانی با معاف کری اللہ معاف کون کے اور رحم کون کے دے. وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ فَقَدْ خَانُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. لیکن کچری دوی ستا سرا دا خیانت کولو ارادہ لری نو دا دے نمخ کی دوی دا اللہ سرا خیانت کرے دے نو د دې سزا الله حقوی لور کړه چې هغه ستا په قبضه کې راغلل. الله ته هر څه معلوم دی او حکمت وال دی. ان الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. كم خلق جي إيمان قبول کرو أو هجرت يكرو أو دا الله پلار کی اجنگ دل او خپل مالونه اولګول او کم خلکو چې مهاجرین ولا زیور کړو او دا غوی امدادی وکړو هغوی په اصل کې دیو بل دوستان دي او پاتې شو هغه خلک چې ایمان راوړو خو دارالاسلام ته هجرت ونکړو نو دا غوی سره ستاسو د دوستانه هیڅ تعلق نشته تر څو چې هغوی هجرت ونکړي. هو کچری هغوی د دین په معاملې کې ستاسو نه امداد غواړي نو بیا دا غوی امداد کول په تاسو فرض دی لیکن
د یو داسې قوم خلاف نه چې دا غوی ستاسو سره مایده وي سچ تاسو کوي الله هغه ویني والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير كم خلق چی د حق نه انکار کوونکی دی هغوی د یو بل ملګرتیا کوي کچری تاسو دا اونکړی نو پزمک کیبا فتنه او لوی فساد را پورته شي والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق کم خلکو چی ایمان راوړو او د الله په لار کې کور پرې خوړو او کوشش وکړو او کم خلکو چی پنا ورکړه او امداد وکړو هغه رښتینی مؤمنان دي دا غوی د پاره د خطاګانو معافی ده او بهترین رزق ده والذین آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ او کم خلکو چې رست ایمان راوړو او په هجرت راغلل او ستاسو سره یو ځای کوشش شروع کړو نو هغوی هم په تاسو کې شامل دي خدا الله په کتاب کې د وین رشتہ دار دیو بل زیات حقدار دی بشکا الله په هر څه په هده